السلام علیکم دوستانو، دا دی چې روغ او جوړ یاست. راځئ نن د اکسل پروګرام په دریم درس پیل کوو چې د هوم ټیب اړوند دی. هوم ټیب چې ما درته ویل هوم چې دی خپله د کور په معنا دی، یعنې د اکسل پروګرام زړه او هغه مهم ټیب چې دی هغه هوم دی، ځکه که موږ غواړو خط غټ کړو، کوچنی کړو، سیلونه اندازې غټې کړو، کوچنی کړو، دا مکمله شان دلته ترسره کېږي. نو د دې مهموالي په خاطر او د دې کار ډېر زیات دی، نو په دې خاطر موږ دا پر دوو برخو ویشو چې په دې کې دوه مهم شیان، ډېر مهم شیان چې د اکسل پروګرام زړه بلل کېږي، هغه په هوم ټیب کې دي، چې هغه خپله یو کنډیشنل فارمټینګ دی چې موږ ته بیخي ډېر کار دا کنډیشنل فارمټینګ کوي، چې یعنې د اکسل پروګرام مهم او زړه دی. او پسې دغه اوټو سم چې موږ ځینې فارمولې د لارې څخه راډولی سو، دا دوه شیان چې دي ډېر مهم دي. خیر راځو په ویډیو شروع کړو چې لومړی د پیسټ څخه را شروع کړو. زه دلته لیکم خان. اول لازم دا کټوم، کټ معنا دغه ځای څخه مې یوسو، بل ځای یې راته کښېږده. اوس په دې ځای ما پیسټ باندې کلیک کومه. ګوره زموږ لیکنه راته پیسټ کړه. دویمه کاپي دی، که غواړمه چې دغه لیکنه دې ځای څخه کاپي کړمه، بل ځای یوسم، هم به هلته پاتې وي هم به بل ځای ته ایښودل شوي. ګوره زه دې ځای څخه سپیشل کاپي ورډ ټیکسټ اوکې. ګوره زموږ لیکنه هلته راته کښېښودل شوله. پسې د هغه څخه فارمټ پوینټر دی، که موږ ځینې لیکنې د دې ځای څخه د یو ځای څخه بل ځای ته کاپي کوو، نو په هغه سره زموږ د لیکنو هغه کاپیانې یو ځای ایښودل کېږي، داسې نه چې دا نور غورځول کېږي. دغه د کاپي کولو لپاره زه راځم، یوه عمومي خبره در سره په یاد ولرئ، دا کلیپ بورډ او دې ته ګروپونه ویل کېږي، دې ته بکس ویل کېږي، دا هره ګروپ یې لري. ګوره دا ګروپ دی، دا بکس دی، دا ګروپ دی، دا بکس دی. په بکس کې د ګروپ اړوند مکمله معلومات شته. که بیا هم یو ځای در څخه هېره دی، نو کولی شئ دې بکس ته لاړ څخه د یو هیلپ په ډول دی. اوس دا ګوره ما دا سلام ما دغه کړی دی، کاپي کړی دی، فقط دلته دا د پیسټ کار موږ ته کوي. پسې دلته موږ یو لیکنه کوو، افغانستان سلیکټومه. دلته پولیک چې دی دا خط لږ ډبلوي، ګورئ لږ ډبل کوي. دلته دا تاسې وینئ افغانستان. ګوره بېرته که غواړو دا خط لږ کوږ کړو، ګوره لږ یې کوږ کړئ. که غواړو چې انډرلاین ورکړو، د دې څخه انډرلاین کولی شئ. پسې موږ دا جدول راولړېږو، دلته یو کوچنی جدول ځان ته جوړوو. دا جدول زموږ غواړو خپل معلومات ورکړي ذخیره کړو. دا د دې جدول غواړې چې څرنګه مې جوړ کړي، دلته خپله کوچنۍ پریویو هم شته در سره. ګوره زه غواړم چې شاوخوا ټکه توره لیکه ورکړل شي، ګوره ټکه توره لیکه شاوخوا ورکړل شو. یا غواړم چې درو خواو ته ورکړل شي، یو خط نه ورکړل شي، یا لاندې یو اضافه لیکه ورکړل شي، داسې ګوره که وینئ دلته لاندې یو اضافه لیکه ورکړل شو. پسې راځم د هایلایټ یا د خانې د رنګ دپاره کوچنۍ خانه موږ کولی شو دلته ګوره زموږ خانه یې رنګ کړله. پسې که غواړو چې خط ته رنګ ورکړو، ګوره سور رنګ هم ورکړئ. پسې که غواړئ چې یو عدد یې غټ کړي یا یو کوچنی کړي، یا کولی شئ دلته پاونډ ته سلیکټ کړئ چې دا په دغه پاونډ کې راته جوړ کړه. ګوره دا د خط ډولونه دي، کولی شئ دې لارې څخه هم غټ کوچنی کړي. په دې ځای کې کولی شئ دغه خط چې کوم دی، زه به دا خط لږ کوچنی کړم، ځای ورته وښیئ چې په دغه ځای کې راته کښېږده. ګوره
ښه اوس بیا زه په خپله خوښه ورته د خو ګوره په خپله خوښه د یوې خوا څخه بلې خوا ته حرکت وکړو یا غواړو داسې په کاري ډول اکسچیوز وشي ګوره د سټینګونه دي ګوره د لیفټ څخه خواته نمبر دی الاینمنټ دی فونټ دی بارډر دی پیټ دی کولی شئ دلته اوکې په خپله خوښه چې کولی شئ چې ورته جوړې کړئ کولی شئ د دواړو اندازه درته وڅرخوو دې خوا ته ګوره داسې خط یې په داسې شکل راته جوړ کړي پس یې مرج سیل دی که زه دغه ځای سلیکټ کوم چې دغه سیلونه چې دي سیل چې دی د ورډ د اکسل پروګرام چې په تېره ورځ مو په معرفت کې ماته وویل چې د هرې خانې ته چې دی سیل ویل کېږي او عمودي لیکو ته ورټیکل لیکي یا کالمونه ویل کېږي او پوکي لیکو ته راګانې ویل کېږي کولی شو دا خانې په مکمل ډول سپینې کړو ګوره مکمل سپین شو په ځای کنټرول زیډ ښه پسې ډېره مهمه موضوع چې ده هغه هم دغه ښه اوس راځم غواړم چې دې ته علامه ورکړم د څه شي علامه دغه کوم د پیسو علامه ورکړم چې دا ګره پیسې دي ما ته پیسو علامه ورته ورکړه ګوره ګوره ته پیسو علامه ورکړ شو کنټرول زیډ یا که وغواړم د پیسه د علامه ورکړم ته ټول پیسې دې راته معلوم کړه یا که غواړې کامه ورکړې ټول ته ګوره کامه ورکړل شو یا که غواړې صفرونه ور اضافه کړې اشاریې یا ور کم کړې او دلته د دې اصلي مرکز دا دی ګوره جنرال کولی شئ چې عمومي شکل یې دا عدد دی دا پس یې د نمبر په شکل یې نشته که ګوره 2.8 ورکړه عموما نړیوال شکل داسې 2.8 ورکول کېږي کرنسي پولي واحد په شکل یې ثبت کړه ګوره د ډالرو علامه یې ورکړه معنا پیسو په شکل اکاونټینګ د اکاونټ په شکل ګوره په اکاونټ کې زموږ پیسې لیکلي هغه داسې لیکلي شارپ ډیټ کولی شئ چې د تاریخ په شکل یې ثبت کړه خو دا اوس موږ تاریخ نه لیکلی موږ تاریخ لیکلی نو هغه به بیا داسې راته ثبتېږي پسې لانګ ټایم کولی شئ داسې په ویلو سره یا د خط په ډول یو دې ته د ټایم په شکل یې راته وښایي ګوره اوس د ټایم په شکل کې پرسنټیج د فیصدي په شکل فریکشن د کسر په شکل او سنټیفیک د سنټیفیک په شکل کولی شئ نور هم پکې پیدا کړئ دغه رقم دغو نه بس ته سبا د خیر سره انشاءالله کنډیشنل فارمټینګ ووایي چې دا خپله زیات دی او ډېر مهم دی چې موږ څنګه کولی شو که موږ ځینې اذریانې جوړوو د اذریانو دپاره که تاسې لیدلي چې د 3 ورځې یو شاګرد د اضافه غیر حاضر سي هغه خپله خانه سره کېږي دا داسې یو ډیټابیس غوندې هم جوړولی شي دا د ایکسل پروګرام په دغه رقم جوړښتونو سره کولی شي ځینې شاګردان داسې هغه مهمې فارمولې خو اوس موږ فارمولې نه وایو فارمولې په راتلونکي کې انشاءالله د انزرټ منیو بعد دوباره فارمولې مو سره شروع کوو یا دوې د ورځې وایو نو دا چې دی ډېر مهم دی تاسې کولی شئ چې اوس په دې کې کار وکړئ او خپل د ځان هم یو څه شی جوړ کړئ چې بیا کولی شئ ما ته یې راواستوئ یا په کمنټ کې عکس راته پرېږدئ یا
په واتس اپ ګروپ کې راته پرېږدئ. نو د راتلونکي لپاره خدای پامان، که بیا هم زموږ چینل نه سبسکرایب کړی نو ضروري ده سره سبسکرایب کړئ او لایک مو هېر نه شي.